غونډه کې د مدافع وکیلانو انجمن غړو یو شمیر نورو د مدافع وکیلانو ستونزې شریکې کړې او له ننګرهار استیناف محکمې مشرتابه یې مننه وکړه چې وخت پر وخت د مدافع وکیلانو د ستونزو اوریدو په موخه له دوی سره غونډې کوي. مدافع وکیلانو وویل اوس مهال د ننګرهار استیناف محکمې په چارو کې د پام وړ ښه والی راغلی او پر وینا یې چې چارې د قانون په چوکاټ کې پر مخ ځي. مدافع وکیلانو زیاته کړه د قضات او مدافع وکیلانو ګډه هڅه ده چې عدالت تامین، قانون تطبیق او حق حقدار ته وسپاري. دوی یو شمیر ستونزې شریکې کړې او د ننګرهار استیناف محکمې له مشرتابه یې د حل غوښتنه وکړه. د ننګرهار استیناف محکمې رئیس قضاوتیار عبدالولي قیزاده د مدافع وکیلانو او د دوی د انجمن کړنې وستایلې خو ټینګار یې وکړ چې د ننګرهار په استیناف محکمه کې راغلي اصلاحات بسنه نه کوي، باید چې د لا نور ښه والی په موخه هم ګامونه پورته شي. قیزاده د مدافع وکیلانو په شریکو شوو ستونزو رڼا واچوله او د فساد پر وړاندې په کلکه مبارزه او مخنیوي ټینګار وکړ. د ننګرهار استیناف محکمې رئیس مدافع وکیلانو ته د یو شمیر ستونزو د حل په موخه ډاډ ورکړ او غږ یې پرې وکړ چې خپلې ټولې چارې د تیر په څیر د خپلو کاري لایحو په چوکاټ کې پر مخ یوسي. عبدالولي قیزاده یو ځل بیا خپل ټول پرسونل ته سپارښتنه وکړه چې د مراجعینو سره ښه چلند وکړي او کارونو ته یې په خپل وخت رسیدګي وکړي. د غونډې په پای کې د مدافع وکیلانو د مرکزي انجمن له لوري د ننګرهار استیناف محکمې رئیس قضاوتیار عبدالولي قیزاده کړنې د استانلیک په ورکړې سره وستایل شوې. د انجمن غړو د ننګرهار استیناف محکمې له رئیس قضاوتیار عبدالولي قیزاده مننه وکړه چې په دې ولایت کې په قضایي ارګان کې د پام وړ ښه والی راوستې، له همدې عملی کړنې ستایي.